ځوانۍ باره کې به الله تپوس کوي ځواني مې درکړې وه په څه کې دې زړه کړې وه په څه کې دې زړه کړې وه په چکه کې مې زړه کړې وه په فیسبوک کې او په چکه کې او په خوب کې نن سبا دقه درې کاره ځوانان کوي په روژه کې ورته ښه سم کار ویلی یا خوب کوي یا فیسبوک کوي یا چکه کوي روژه پې لنډوي ټوله ورځ به ودوي او چې په تراوو کې 8 رکاتو شي نو غلی به د جومات نه وځي ولې ما دا 8 رکات دي ما تقریر اورېدلی دی چې تراوی 8 رکات دي بس 8 رکاتو کې به وځي هلته به بیټک کې کینی چکه به شروع کړي عن شبابه فیما ابلاه د دې ځوانۍ به الله تپوس کوي که نه هغه احادیث چرته لاړل چې امام الانبیا به ولاړو قدمونه به یې وپړسېدل قدمونه به یې وپړسېدل خپې به یې وپړسېدلې هغه چرته لاړ ځوانانو څه دپاره پیدا یو 4 او 6 رکاته تراویح به وکړي د جومات نه به وځي او د جمعې په ورځ به مونځ وکړي فرض او سنت په پرېږدي او د جومات نه به وځي عن شبابه فیما ابلاه ځوانانو دې ځوانۍ باره کې به الله تپوس کوي دې ځوانۍ باره کې به الله تپوس کوي داسې نه کوو ښکلي تراوو کې حاضري کوئ ښکلي ځوانۍ الله درکړي ولاړ ودرېږئ 20 رکاته تراویح کوئ او امام صاحب ته وایه ښکلی اوږد اوږد قرت کوه دا خو لږې شپې ورځې دي دا خو لږې شپې ورځې دي تراویح درنه چرته پوت نشي با جماعت کوئ 20 رکاته کوئ او په مسجد کې کوئ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي پتاسو لازم دی علیکم بسنتی پتاسو لازم دی زما سنت او سنت د خلفای راشدین عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دورو مسجد تراغ خلق ځان له تراویح کول راجمع کړل ودرېد ورسره او پرز منځ خپلو کو ابی ابن کعب رضی الله تعالی عنہ تراوو ته مخکې کو 20 رکعات تراویح با جماعت په جمعات کې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په دور کې پړاو شوي ټول صحابه چې کم ژوندي وو هغې ټول ورسره اتفاق وکړو دا وړه خبره ده د عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې 20 رکعات تراویح را روانې وي د علی رضی الله تعالی عنہ په دور کې 20 رکعات تراویح با جماعت چې کله عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ وکړل د هغې نه پس په مسجد نبوي کې مدینه منوره کې د مسجد نبوي کې او په حرم شریف کې د هغې ورځې نه په دې خوا بیا د 20 رکعات تراوونه کمې نه دي شي دا تواتر پې را روان دی سنت د خلفای راشدینو 20 رکعات تراویح په اجماع سره دا سنت مؤکده دي دا خپل اختیار نه دی چې څوک کوي جو کوو د جومات نه وځه څوک 4 رکعاته کوي څوک 6 کوي څوک 8 کوي څوک 12 کوي هر سړی مولا دی هر سړي سره فتوا ده ته پوهیږي چې دا 8 رکعاته دي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نه پوهېده ولې هغه په 20 اجماع کوله دا هغه صحابي دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کمان پس پیغمبر وے نو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ با پیغمبر کمان پس پیغمبر وے لو کان بعدی نبی لکان عمر ابن الخطاب وی دے با پیغمبر دا اغی صحابی اجماع کری او چې عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 20 رکعات کول